ملګرو سلامونه می واخلې افسر افغان ما ډیر خوشاله ما چې نن را سره ډیر محترم آر جے عادل هم ناشته آر جے عادل څوک چې د فرندز اف پیرافلیجک په نمائندګۍ باندې راغلی دی منګا ګپ شپې خبرې اترې بیا په 13-13 د فرندز اف پیرافلیجک هلې ځلې کارونه هغه چې لګیا دي په دې سیستم کې په دې سوسایټي کې کوم کارونه کوي په هغې باندې تفصیلي رڼا منګه وغورځوله زبا ستاینه کوم د دیو د ټولو ملګرو د محترمینو مشرانو چې دیو لګیا دي زمونږه د سوسایټي کم چې مارجنلایز دا آلریډي دلته ډېرې ستونزې دي مشکلات دي نو په هغې کې چې بیا کوم ډفرنټلی ایبل خلک دي څوک ورته معذوران وایي څوک ورته ډیسیبلز وایي د هغو دپاره دیو ډېر بنیادي کارونه کوي زه نن د دیو ایز اے ګوډ ویل امبیسډر دغه پیغام تاسو سره شریکوم او د دیو دغه ټول کارونه د زړه د تله ستایم ځکه چې دا ډېر مارجنلایز خلک دي دیو ته هغه توجه نه میلاویږي نه ورته حکومت ورکوي نه ورته سیستم ورکوي خو بیا هم د دیو دغه کار چې دی دا به نه یوازې د دیو بلکې د پورا خیبر پختونخوا کې چې څومره خلک ډفرنټلی ایبل دي د هغو په ګټه به تمامیږي زه به په دې موقع دا پیغام هم ټولو ملګرو سره شریکول غواړم که چېرته ستاسو په کور کې خاندان کې یا په چاپیچل کې څوک هم ډفرنټلی ایبل وي هغه ډیسیبل وي معذوره وي کومه ستونزه او مشکل لري نو د دیو په دغه پیج باندې تاسو لاندې کتی شئ د دیو ویب سایټ هم دی د دیو د فیسبوک د پاڼې درک هم دی د دیو شمیرې هم دی د دیو سره رابطه کولی شئ او هغه خلک تر دیو رارسولی شئ فرندز آف پیرافلیجک با باقی د هغو نور خدمتونه کوي هغو سره به مینه کوي نو دغه یو شریک کاز دی یو لوی مرام دی پکار ده چې هر سړی ډېر په اخلاص سره په دې کې خپله مرسته وکړي ډېره مینه او احترام